دا خو چې د ترکیه ده او د جرمني نه چې دا کومک او هغه مرسته رالګلې ده، خدای ده دې سره ډېر ښه وکړي. نن د جرمني هیواد د برلین ښار نه یاسمین جانه چې د ترکیه اوسېدونکې ده، نن یې دواړو کورنیو سره د 11 کلمه خوراکي توکو سامان کومک کړی دی. هغې خورکۍ با احساسه مسلمانه خورکۍ چې دغه غریبو کورنیو سره کومک کړی. یاسمینه الله دې خوشحاله او کامیابه لري. د ژوند په ستړیو لارو کې بې پلاره دې څوک نشي محروم له دغه سیوري د چنار دې څوک نشي محروم له دغه سیوري د چنار دې څوک نشي. د ژوند په ستړیو لارو کې بې پلاره دې څوک نشي محروم له دغه سیوري د چنار دې څوک نشي محروم له دغه سیوري د چنار دې څوک نشي. یتیم په ژړا غونې غږ کې بل ماشوم ته وایي یتیم په ژړا غونې غږ کې بل ماشوم ته وایي زما غوندې تنها د ژوند په لاره دې څوک نشي محروم له دغه سیوري د چنار دې څوک نشي. د ژوند په ستړیو لارو کې بې پلاره دې څوک نشي محروم له دغه سیوري د چنار دې څوک نشي محروم له دغه سیوري د چنار دې څوک نشي. ستړیاوې په بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو خوږو دوستانو، یو ځل بیا راغلی یم د هسکې مینې ولسوالۍ د درې خوړه سیمې ته. څه وخت مخکې تاسو سره دلته ما یو ویډیو شریکه کړې وه چې دلته یو بېوسه او غریبه کورنۍ ده چې د هغې دپاره نن د جرمني هیواد د برلین ښار نه یاسمین جانه چې د ترکیه اوسېدونکې ده، نن یې دواړو کورنیو سره د 11 کلمه خوراکي توکو سامان کومک کړی دی. هغې خورکۍ با احساسه مسلمانه خورکۍ چې دغه غریبو کورنیو سره کومک کړی. یاسمینه الله دې خوشحاله او کامیابه لري. او بل زمونږ یو دوه ورونه چې هغه په جرمني کې دي او هلته هلې ځلې کوي د دې غریب هیواد دپاره د خپلو کونډو خویندو او یتیمانو بچیانو دپاره. هلته د هغې ملک خلکو ته زمونږ دغه غریب بچیان ورمعرفي کوي او د دوی دپاره مرستې او کومک یې غواړي. الله دې هغه خوشحاله او کامیابه لري. هیوادوالو د دغه ورونو کورونه چې کوم دي هغې نه یو زمونږ یتیمان بچیان دي چې د هغو کورونه دې شاته دي او یو دغه کورنۍ ګاډی نشي ورتلی. زما د ټیم ملګري به دغه سامان کورو ته ورته په شا وروړي او دې بچیانو ته به یې سپاري. یاسمین سره د خدای ډېر ښه وکړه، خدای دې جنتو سره کړه، خدای دې ایمان پخه کړه، زما بچوی سره موږ سره ښه کړه او موږ هېڅوک هم نه لرو بې د خدای نه پیسې او تاسو سره دم خدای ډېر ښه وکړه. یاسمین سره دم خدای ډېر ښه وکړه.
دوستانو همغه د درې خوړه کلي کې راغلم بل کلي ته د پلو چې هلته زمونږ یو یتیمه کورنۍ یو ورور زمونږ چې ډېر مخکې وفات شوی او د هغه بچیان پاتې دي د کور دای سرپرست نشته چې د یتیمو بچیانو سرپرستي وکړي دا د روزګل مرحوم بچیان دي چې دې نه یو درې څلور بچیان چې کوم دي هغه دلته په کلي کې یو مدرسه ده یعنې دونه ډېره لرې ده یو ساعت باور په خدای وکړئ چې مزل دی هغې مدرسې ته تللي دي یتیمان بچیان زما او دغه دوه بچیان دغې کور کې دا مې رویز بل ما سره په څنګ کې ولاړ بابا د همدې کورنۍ مشر همدلته دغه زمونږ د کونډې خویندې خور چې کومه ده د هغې کلیوالا دی او هغه خور زمونږ یاسمین چې نن جرمني نه بیا د دې کورنۍ سره د 11 کلمه خوراکي کومک کړی الله دې خوشحاله او کامیابه لري ورځم بابا له بسم الله الرحمن الرحیم دا یتیمان چې دي زما کلیوالا دي او دا مرسته به د خیره زم د ماشومانو ته ورسوم هغه باندې خدای د ستاسو آباد و ودان کاندي او خدایم خوشحاله لره خدایم کامیاب لره دا خور چې د ترکیه ده او د جرمني نه چې دا کومک او هغه مرسته رالګلې ده خدای د دې سره ډېر ښه وکاندي او خدای دې خوشحاله لري خدای دې آباد لري هېوادوالو غږ مو دی په تاسو باندې د شینوارو هسکې مینې ولسي خیریه بنسټ ته خوا چې زمونږ ملک زمونږ وطن نن ډېر په یو وارخطا حالات کې دی موږ ته ډېرې کونډې خویندې راپاتې دي ډېر یتیمان بچیان راپاتې دي زمونږ هغه ورونه چې د ملک نه بهر دی او که داخل وزداره ورونو باندې غږ کوو چې راځئ د الله د رضا لپاره داسې د یتیمو کورنۍ په باره کې زمونږ کونډې خویندې دي زمونږ یتیمان بچیان دي د هغو په باره کې موږ سره خپل کومک او همکاري وکړئ انشاءالله چې الله جل جلاله به ستاسو کومک کوي هر چېرته چې وئ ښه د ودان اوسئ په لوی الله مو سپارم